د ای سی ای د فیسبوک پانه مینوالو ټول ستړي مشي نن دلته په لندن کې د لندن په یو کونج کې په یو برخه کې ګنښ میرا افغانان ځوانان د کرکټ مینوال د افغانستان مینوال راټول شوی وو. نه یوازې د افغانستان د خپلواکۍ کلیزې ولمانځله، کرکټ یو ټورنمنت یو وکړه، اترونه یو وکړه، سیالي یو وکړه او یو لوبډله بریالی شوه. طبعا چې لوبه وه او اوس د بریا جشن زما شاته لمانځل کېږي. خوشاله زایده چې افغانان او مسافر افغانان د خوخی دل منزلو، د خادی دل منزلو، د آزادی دل منزلو داسې پلمې له لاسه نه ورکوي، راټولیږي، یو بل ګوري، هغه ملي روحیه را ژوندی کوي او کرکټ کوي، ورزش کوي، تمرین کوي، مثبته روحیه لا پیاوړې کیږي او په مسافرۍ کې په پردیسۍ کې د خپل هیواد بیرغ رپوي، د خپل هیواد کلتور، ژبه، اتڼ، خواړه او کرکټ هم چې اوس په دې تیرو څو کالو کې د افغانستان پیژندګلوي ګرځېدلې ده، دا یوازې افغانانو ته نه بلکې نړیوالو ته هم. ساین صاحب، د افغانانو لپاره، د کرکټ د مینوالو لپاره او د لوبغاړو لپاره دغه ډول لیګونه څومره ګټه لري؟ دغه ډول سیالۍ بالخصوص په مهاجرت کې د افغانانو د یووالي، د یو ځای والي، د یو بل سره د راشه درشي او یو بل سره د کرکټ کولو لپاره ډېرې زیاتې ښې دي. همدارنګه دغه سیالۍ چې چا ارګنایز کړې وي، په لاره اچولې وي، ډېر تکلیفې ویستلې او رښتیا ډېرې ښې سیالۍ ترتیب کړې وي. افغانان راغلي وو، مختلفو سیمونو راغلي وو، لوبغاړي راغلي وو، کرکټ یې وکړ.